هر پختون د وخت غلام دی هر پختون چې غواړم حق د پښتانه واجب القتل ما چې غواړم حق د پښتانه واجب القتل ما ته خو به خود وایې چې زه واجب القتل ما ستا د تیری چړې د لاندې کلمه وایمه ګناه راوښایه په څه واجب القتل ما هر پښتون د و غلام دی هر پښتون د و غلام دی څوک له ژبې یوې ځان دی څوک اخته په ویر د ځان دی څوک خوړلی تور زندان دی څوک په ماتو خپو روان دی څوک خپل رزق ته حیران دی د چا خوب له ویرې ورک دی د چا هسې زړه را ډک دی د نفرت هوا لګیږي چا په چا ایښی ټوپک دی د دې ځمکې قتلګاه ته حق حیران پورته فلک دی د تاریخ ملای تغمې شوه دا پرې چا کړی ګزار دی ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی هدیرې تر ښاره راغلي هر یو ځای شهید آباد شو لا شروع نسل کشي د چا ویل وطن آباد شو دا ستم د کوم یزید دی د جماعت محراب شهید دی سر په وینو کې امام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی د کتاب نه نفرت دی د نصاب نه نفرت دی د ازغو کرونده ګردي د ګلاب نه نفرت دی په تیره لورې بلکېږو د غنمو نه ارزان یو چې اوبه ترې څښلی نه شو موږ د داسې سیند مرغان یو په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه مرور یو دا زموږ خپو کې چې پروت دی زنځیر نه مرور یو شملې ډېرې د سر نشته د پښتون یو رهبر نشته بې حیا او بې پردې شو د کورونو مور نشته په هر کور کې ویر ژړا ده په هر کور کې ویر ژړا ده په ښادیو کې غوغا ده بې دوزخه په اور سوځي که کابل که پښتونخوا ده ړنګ او بنګ مدر او بام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی له نقشې نه مو باسي ټول جهان راته یو شوی خپل لاسونه ترېنه ساتو خپل ګریوان راته یو شوی داسې حال ته یو راغلی چې نه مړی و نه ژوندي و ټول جهان مو تماشه کړي د پاوړو د لاس ډولګي و هر څراغ مو باد وژلی د تیارو په تواب سر یو خلک وختل سپوږمۍ ته موږ لا هسې در په در یو له عدمه تر دې دمه خدای اخلاص له جنګه نه شو د نفرت په دې تیزابو دې نه زیات بدرنګه نه شو چې څه وایو وژل کیږو چې څه نه وایو ختمیږو دا لا څرنګه نظام دی هر پښتون د وخت غلام دی هر پښتون د وخت غلام دی خاموشي شوه راکېلنګه اخر شور را پیدا کو چې بسرې مې له خولې ځي داسې اور را پیدا کو د نفاق وینو مو خوري نور ورځ تر بلې را نړیږئ د شعور نظر مو تت دی پر اړه ورځ را غورځېږئ یو منزل او یوه لار شئ یو منزل او یوه لار شئ یو وخلو او یو گفتار شئ د یو بل ګریوان را ټول کئ د یو ستنه د بل تار شئ که نظمه باچا خان ته که نظمه میرویس خان ته که نظمه ابدالي ته که نظمه خوشحال خان ته حال بوایم هغه ته که نظمه بیټ نیکه ته چې پښتون لاړه تباه شو نه د دین نه د دنیا شو د باکر رستی پیغام دی هر پښتون د وخت غلام دی امید مشتنو امن براشینو جانان تانو بلاس نیولې ګرځوما